د روژې نیت. روژه فرضي وي که نفلي وي، وختي د روژې د میاشتې وي که قضایي د نیولو نیت یې فرض دی. د قضایي روژې د نیولو د نیت وخت شپه ده او بې د شپې له نیت نه روا کېږي. د وختي او نفلي روژې نیت د ورځې تر نیمایي د مخه روا ده، خو ښه دا ده چې د هرې روژې د نیولو نیت د شپې تر سپېدو چاودو مخه وشي. د روژې د نیت تلفظ ته ضرورت نشته، ځکه چې نیت د زړه عمل ده او ژبه څه چې دخل ته فکر لري، نو څوک یې د روژې په نیت پشلمی وکړي، همدغه یې نیت شو. دغه راز که څوک پشلمی ونه کړي او د روژې نیولو په موخه امساک وکړي، هم یې همدغه نیت بسنه کوي. د بدن زکات. په یو حدیث کې راځي هر څه لره زکات وي او د بدن زکات روژه ده. د ژبې روژه. د ژبې روژه دا ده چې له درواغو، غیبت، د دین، وطن او خلکو د دښمنانو په پلوي له تبلیغاتو او خلکو ته له بد ویلو او زورولو څخه خپله ژبه وساتي. د غوږونو روژه. د غوږونو روژه دا ده چې د ناروا خبرو له اورېدو څخه یې وساتي. د سترګو روژه. د سترګو روژه دا ده چې له ناسمو، نارواو او د اسلام خلاف او چټي شیانو له لیدلو یې راوګرځي. د نفس روژه. د نفس روژه دا ده چې په خپلو شهوتونو غالب شي. د زړه روژه. د زړه روژه دا ده چې د دنیا له مینې او محبت څخه یې خالي کړي.